د نظم عنوان دی زما وطن. چاور دې لګولې چې مې نن دې په غوغا وطن دا څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. یو ځل یې بیا ووایه دا نومونه شعر. چاور دې لګولې چې مې نن دې په غوغا وطن دا څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. وطن کې مې شوي دي د اغیارو سازشونه نن و ځکه دم په دم پکې پېښېږي فسادونه نن. راغلی په وطن د بدبختي دي دا وختونه نن رور د رور دشمن دې ګوره کېږي چې مرګونه نن. په هر فکر خواره دي ښې کینې او نفرتونه نن. د یو بل قاتلان یو دي د سرو وینو رجونه نن. په سرو وینو کې رنګ شولو زما ښکلې زیبا وطن. دا څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. بل باندې چې هسې د یو بل به راسره مونږه تاوان وکړو شو سره برباد به چې منښته د شیطان وکړو. ګوره په دې وخت پسې به زه ورته ارمان وکړو. راشه په وطن باندې چې زه ورته احسان وکړو نو هلته به خدای خیر کړي چې عمل مونږ په قرآن وکړو. تشه زه او زه ته چې پوښتنه د خپل ځان ووجنو سره چله دې زما او هم دا ستا وطن. دا څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. بل باندې حضرت صاحب چې خوارې چې په هر لوري د رنګونو رنګینې به وې ګل چې مسکې به و په شونډو یې وږمې به وې نغمې چې د بلبلو په ګلونو ښې تودې به وې چې شرنګ به د رباب و څه مستې ترانې به وې د دنګو غرو سرونه د شپېلې ښکلې نغمې به وې سندرهیز و په هر لور نغمې خوارې به وې وکړو زخمي نن ظالمانو دا ښکلا وطن. دا څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. او بل باندې چې ورکړو ماشومانو له د علم چې درسونه مونږ کړو دغه د جهل نه بدل چې نور سوچونه مونږ وښیو د علم چې دنیا لره باغونه مونږ پکار دي چې وطن لره د خیر وکړو کارونه مونږ پکار دي چې وطن لره د خیر وکړو کارونه مونږ وکړو د اربو په دې په هر دې سره ګلونه مونږ و جوړ کړو چې داسې ښکلي تاریخونه مونږ خو کله به په علم داسې مونږ کړو رڼا وطن. څوک ورانوي مې د ابې و د بابا وطن. او د اخري بنده راځئ چې سره کینو او یو ښکلي اتحاد جوړ کړو د مینې په سبب چې مونږ د زړونو اعتماد جوړ کړو و سوچ د غلامۍ نه چې د بل مونږ آزاد جوړ کړو د ژوند د تېرېدو چې مضبوط مونږ بنیاد جوړ کړو و هله دا وطن په صفتونو به مونږ خاص جوړ کړو رندا د مخنیوي چې یو کلک د فساد جوړ کړو. او واورئ غافلانو ورانېږي دا د چا وطن. غافلانو ورانېږي دا د چا وطن.